وړو خی خیر دی بس مازیګرې ټایم دی او آؤټینګ ته راوتی امید لرم چې تاسو دا بیک سایډ کوم نظارې دي زمون دا به ستاسو خوښیږي او اسپیشلی دا چې کوم دی مسافرونه ډېر زیات غواړم چې سر سره دا وطن دا نظارې شیر کړم بیک سایډ باندې موږ څه ملګري راغلي لګیا دي شوتل دی نو غواړم چې دا سیزونه دا سکرپ دا نظارې دا سندرې دا زه ستاسو سره شیر کړم مازیګری کې راوځي د خپل ملګرو سره خپل دوستانو سره غواړو چې دا مازیګری دا کوم لمحه چې کوم دا موږ تاسو سره شیر کړو او د دې نه هټ کر زموږ اسپیشل د تیمګری بل خصوص د لوړ دي چې کوم سوشل میډیا اکټیویسټ دي هغه د وینم ډېر زیات ښه ورک کوي په ټوریزم بیسس باندې په نور سایټ باندې زه ګورم لګیا دې ډېر محنت شروع دی نو غواړو چې د دې تیمګری چې کوم نظارې دي خصوصا د سیند په غاړه چې کوم دي او د دې سره سره چې کوم د ځنګل دي کوم فارسټ چې کوم دي دا موږ شو کړو نو ډېر زیات خلک چې کوم دي راځي د بهر نه پوری بدا علاقہ او چکم دا ٹوریزم بیس بن چکم انویسٹمنٹ کی جم پر ملک نو اگر خصوصاً چکم نے دا خستہ نظاروں پر بیس بن کی گی نو غواړم چې دا نظارے دا مازیګری لمحات او بالخصوص ګورم هغه چې کوم بهر ملکونو کې زموږ مسافرونه هغه هم ډېر زیات دی ته پته مې چې هر کله به داسې د ملک د سپرلي دا موسم او بیا بالخصوص د مازیګري دا موسم چې کوم دی دا شیر کول دا ډېر لازمي دي د هغو سره نو هغه دې ته پته مې نو غواړو چې دا د هغو سره شیر کړو او ډېره ډېره مهرباني زموږ د ویډیوز د کتلو اجازه غواړم د الله په امان. Oh, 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 oh